کچرتا ځل له ویډیو جوړوي هغه بیک گراوند تاسو ته چینج کول نه راځي نو بالکل اسانه طریقه ده تاسو ځل له بالکل اسانه سره په یو منټ کې بیک گراوند بالکل اسانه سره څنګه چینج کوي سلامونه مو اخلي سلمان باټوري ما دوستانو نن چې زموږ کوم ویډیو ده هغه ډیر زیاته امپورټنت ویډیو ده او په دې ویډیو کې به تاسو ته داسې طریقه ښایم چې تاسو ځل له بیک گراوند څنګه چینج کوي دا کوم بیک گراوند چې تاسو زما د شاته ښکاری دا بیک گراوند ایډیټینګ دی دا اوریجنل بیک گراوند نه دی دا ما ایډیټ کړی دی آیا داسې ایډیټینګ به تاسو ځان لپاره څنګه کوئ نو دې لپاره موږ سره بالکل اسانه طریقه ده که چېرې دا طریقه تاسو زده کول غواړئ نو پلیز دا ویډیو موږ سره تر اخره پورې وګورئ خو مخکې ویډیو نه تاسو زه ریکویسټ کوم که چېرې تاسو موږ زموږ یوټیوب چینل کې نوي یې مزید نوې نوې معلوماتي ویډیوز لپاره زموږ یوټیوب چینل سره سبسکرائب کړئ ویډیو کې د انفارمیشن حاصل شو نو خپل نور ملګرو سره لازمي شیئر کړئ ستاسو ټایم موږ نور نه ویسټ کوو راځي مې چې دا ویډیو په سکرین باندې سټارټ کړو دې لپاره به ټول مخ کې تاسو لاړ شئ خپل په موبایل کې کیپ کٹ اپلیکیشن به اوپن کړئ کله چې دا کیپ کٹ اپلیکیشن تاسو اوپن کړئ نو دې کې موږ د لاسي برخ کاری نیو پروجیکټ په دې باندې به کلک کړئ او کوم بیک گراوند چې تاسو ځانله شاته لګول غواړئ هغه بیک گراوند به تاسو ځانله شاته پیلا سلیکټ کړئ فار ایگزامپل دا بیک گراوند مې سره دا ما شاته سلیکټ کړ آیا دا بیک گراوند موږ ځانله سیزن ډاونلوډ کوو نو دا ته مکمل طریقه دغه دی ویډیو کې خیم خو پیلا دا طریقه تاسو ځانله زده کړئ دا بیک گراوند چې تاسو لګاو په دې بیک گراوند باندې به زور کړئ او څومره سایز چې تاسو سره ویډیو وي هغه ویډیو سایز پورې به تاسو ځانله دا برابر کړئ دا چې تاسو وکړو دینه بعد به تاسو دې کوم د رسی کته ښکاری اوور لې په دې باندې به کلک کوو او په دې ایډ اوور لې دې ایډ اوور لې باندې ما کلک کړ چې اوس تاسو کومه ویډیو بیک گراوند غواړئ گرین سکرین والا وي فار ایگزامپل دا ویډیو بیک گراوند زه چینج کول غواړم دا به تاسو خ برابر سے سدل تا کہ اور جی تا بدا برابر کے ورت او دین بعد بتا پلتا سوڑے تے کہ جتا گرین سکرین والا تو سر بیک گراؤنڈ وی نو بیا ہڑی رسان دے دی ریمو بیک مان بزور کے تا من سر اسی سر تو رسن من سب دین دا بیک گراؤنڈ اٹومیٹکلی لر شی او کہ جتا گرین سکرین تا سر نی وی نو غیل بار بتا سو کہ وی غیل پار دا سم تدل تخکاری کروما کی او دا چوس من سر دسی جی کہ نری مری گرین سکرین پاتشی وی ادا سیدا دیمند به زور کې او دا به لګریست کوي او دا رسنی به هم لګریست کوي نو موږ سره سیدا بیک گراوند چې کله سلو تور شي نو موږ سره اتوماتیکلی زمونږه ویډیو نه بیک گراوند به لر شي جی اوس دا سودا دا کوي چې آیا دا بیک گراوند موږ ځنه د سجن ډاونلوډ کوو نو دې لپاره به تاسو خپل موبایل کې لاړ شئ ګوګل ته دا ګوګل تاسو اوپن ک دې سرچ کې به تاسو ولیکئ بیک گراوند دیګ لاسه موږ له داسې ګڼ شي قسمونه بیک گراوند موږ سره راکړل جی دا ډیزاین والا تاسو واړی دا قسمونه دی پکې ګڼ شي خسته خسته بیک گراوندونه تاسو به دی ګوګل دی ګوګل کې تاسو ته میلا او شي دا بیک گراوندونه جی دا تاسو ځان ډاونلوډ کوئ څنګه نو دې ته پاره دا غدي بیک گراوند باندې زور کوي او په دې بیک گراوند باندې بلک ټیم زور کوي او په دې ډاونلوډ ایمیج باندې زور کوي نو دا موږ سره اتوماتیکلی دا بیک گراوند موږ سره ډاونلوډ بشي جی دا و زمونږ نه نوی ویډیو کوم خوشی به سنو انفارمیشن ته حاصل شي خپل نور ملګرو سره لازمی شیئر کړئ ډیره مننه الله پامان yeah.